د هرات کې د هریرود سیند په غاړه باندې جوړ شوی سلما بند دی. د هرات دی له هوا څخه لکه تارې څخه دا د میدان سره نږدې ولسوالیانې دي. هرات هوایی ډګر دا د هرات گزاری ولسوالی د همدغه میدان نه راوځي لکه اوله ولسوالی هم درځي. بیا د پسې خاخ چې د انجیل ولسوالی دی او هغه نه وروسته خار دی، نو سرک پوخ دی، دواړو خواو ته تاریخي ونې دي. تاریخي مطلب دا چې یا داود شاهي دي یا ظاهر شاهي ونې دي. جمهوریت ونې تر اوسه پورې دلته نه دي رارسېدلي پوره، نو سرک غوړو غوړو کې لکه ونې دي منځ کې چې دی دا ګوري. توکل په خدای، نو زه به هرات در باندې وګورم. دا د پښتون پل سیمه دی، دلته چې دی موټرم جمعې په ورځ خرڅېږي، جمعې په ورځ دلته میله وي. له میدان تر خاره پورې تللی سرک د احمد شاه مسعود د سرک په نامه یادېده، خو د طالبانو په راتګ سره یې دغه جادي نوم چې دی امام بخاري ته اوړېدلی دی. دا د هرات د ښار دننه مخامخ چې دی بیا د ولایت مقام دی. دا رساب چې دی دا ما نوی ولیده، یا کیدای شي سابقه وي، خو دوی ورباندې اسلامي عمارت وروسته کړی دی. د ارګ هوټل کې چې دی دغه کمپنۍ لخوا ماته اتاق نیول شوی دی. دا لکه داخلي تشناب ساحه دی، واو، لکه بیخي دوبۍ سټایل دی، خوندور، پاک، صفا. بیا دا داخل د اتاق دی، میز کاری، اوبه، تلویزیون، قرآن کریم. دلته وګورئ چې چای و کافی و دا سیټ اند چې دی، فریج او جنماس، واو ګوت. اند چې دی بوایلر د چای لپاره، چې شاور تویل کی کیټل دی بیت. او مای ګاډ، لوولی، ها ماشاءالله، ګوډ ایکسپیرینس، فرست ګوډ ایکسپیرینس. نایم ایکسټرنل ویو د بل طرف دی هوټل قبل ساين، ماشاءالله وطن کې دا رقم هوټل خوند کوي. هوټل ولا رتوال وای دی اول ځل لپاره وچه میوه چې دی مفت دی، رانی کیک. بیا بل ځل ته چې دی پیسې اخلو. دا چې څومره پیسې اخلي دا پښتنه ترې وکړه، زه به هم ورو ورو خورم.